مدني چې علي خان بشکیل او تاسو ګورې زمنګ نن نه پروګرام او نن موږ راغلیو د مدین تانه ته د اس ایچ او سپواله او پرون ماجیګر په تیرات ناله کې یو پریس کانفرنس شو د هغې متعلق موږ د دوی نه تپوسونه کوو چې دغه پریس کانفرنس کې لګېدلي الزامونه چې کوم دي هغه د کم حده پورې ټیک دي هغه خلکو چې کمې خبرې کړې دي په خپل پریس کانفرنس کې هغه ټیک دي که نه د اس ایچ او صاحب موقف څه دی السلام علیکم سر وعلیکم السلام سر پرون په ناله کې یو پریس کانفرنس شوی دی په هغه کې په تاسو باندې الزام دی چې تاسو د مجرم سره میلاو یئ او کم چې مخرور دی هغه راغلی دی تاڼې ته او هغه ایف آی آر کړلی دی کې حقیقت بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو د میډیا ډیره شکریا ادا کوم اصلیت کې کله چې د دې د قتل د وقوع شوې ده په هغه وخت کې زما پوسټنګ دلته نه و زه هغه وخت کې مخکې بل سي چو صاحب کله نه چې زه راغلی ما او ما ته پته لګېدلې ده نو ما د ملزمانو خلاف ګیره تنګه کړې ده د هغو د کورونو کې چې کم اټاسي کاروي سامان دپاره موږ دا کړې وه اټاسي کاروي د هغې خلاف موږ کړې ده کم کسان چې د دې پې شکو او دې وی چیرې ده د مجرمانو سره میلاو دی هغو له پناه ورکړې د هغو خلاف باقاعده ما د اصولو پرچه ورکړې ده د دې نه علاوه هغه په دې باندې مجبوره شوي دي انشاءالله زمونږ د هغو خلاف ګیره تنګه کړې ده او مشرانو سره زمونږ رابطې روانې دي زر تر زره به هغه انشاءالله موږ ته د ګرفتارۍ دپاره پیش کړي او هغه به ګرفتار شي دا خو قانون دی د قانون نه هیڅوک هم بالاتره نه دی او چې د چا خلاف یې پیار وشي هغه به د عدالت او د پولیس سامنا کوي اس ایچ او صاحب پرون ابل د لرګو د کور د فرنیچر یو ایف آی آر شوی دی دغه ایف آی آر چا کړی دی په 8/9/2021 باندې دوران کښ ماته اطلاع ملاو شوه چې یاره داسې یو ډینه ده په هغې کې دغه پراته دي د بیډونه به شکل پارټس پراته دي او هغه د غلا سامان دی او پیا طرف ته روان دی زه لاړم او هغه واقعي چې کوم دی هغه این سی پی ډینه وه چې په هغې کې سامان پروت و او هغه ما د هغه کس نه تپوس وکړو چې دا سامان د چا دی نو هغه ما ته دا خبره وکړله چې یاره دا د مجید الله نومې کس نه ما په 2 لکه روپۍ اغستی دی او دا ترکان دی د هغه نوم دی د خیرابازو خیراباز چې کوم دی دا د مجید الله دی رشته دار دی او دا د هغه په لاس باندې ما د دغه نه اغستی د مجید الله نه اغستی په 2 لکه روپۍ باندې او دا به شکل پارس دی نو ما ورته وی چې یاره دا تا د هغه نه اغستی نه دا تا د ورځې ولې نه راوړو دا تا د شپې ولې راوړې او دا میانو الدین نومې ترکان دی هغه ماته دا خبره وکړه چې دا ما اغسته دی د خیراباز په لاس باندې د مجید الله نه په 2 لکه روپۍ باندې نو هغه سامان ما مشکوک ماته پته ولګېده چې دا مشکوک دی ځکه چې یو سړی خپل سامان خرڅوي نه هغه د ورځې ولې نه خرڅوي چې د شپې خرڅوي نو هغه ما مشکوک ماته معلوم شو هغه ما تاڼې ته راوړو هغې کې باقاعده ما په ټایم باندې رپورټ درج کړو انکوایري مې شروع کړله چې بیا په 10/9 تاریخ باندې نثار احمد ولدی دلبر مې راغې او هغه باقاعده چې کوم دی دغه ډینی او دا سامان خپل شناخت کو چې دا د ما د کور سامان دی او دا د ما په کور کې پروت و او دا حبیب الله او دغه رونو او ورونو چې کوم دی دا پټ کړی دی او د خیراباز په لاس باندې خرڅ کړی دی زموږ د کورونو ټول سامان چې کوم دی دا پټ کړی دی نو قانون او موږ د دې لپاره ناست چې هر یو فریادي تاڼې ته راشي چې موږ دغه فریاد واورو او دغه هغه موقف چې کوم دی هغه موږ درج کړو او دغه څه فریاد دی په هغې باندې موږ عمل وکړو نو نثار الله نثار احمد چې کوم دی هغه زموږ سره په دې زړو مقدمو کې هغه موږ ته نه دی مطلوب او نه د ما سره هغه اشتیاري دی البته دغه دوه زامن اشتیاریان دي خو دی په هغه وقوعي په ټایم کې هم په دوبۍ کې وو اوس هم دغه دا بیان دی په ایف آی آر کې ماته دا ویلي دي چې زه دوبۍ نه په اطلاع باندې رالم چې یاره زما د کور سره دا پوزیشن شوی دی نو که چا یو جرم کړی هغه ته به د هغه جرم سزا میلاویږي دا نه چې موږ قانون په خپل لاس کې والو او د هغه نه خپل بدل په خپله والو دا نه ده په کار چې یاره یو سړی خپل بدل په خپله الي د هر شي دپاره قانون شته که دغه بچي اشتیاریان دي د هغو خلاف باقاعده ایف آی آر درج شوی دی هغه به ګرفتاریږي عدالت ته به سامنا کوي پولیس ته به سامنا کوي او هغو ته به د عدالت سزا ورکوي پاتې شوه د ایف آی آر خبره نو چې څوک هم راشي موږ ته سره رپورټ کوي موږ به هغه رپورټ درجو تفتیش به کیږي
که پرس که دا گناهګارو د دې خلاف په عدالت ته موږ چالان جمع کړو که پرس که بې ګناه وو نو د دې خلاف په موږ د بې ګناهۍ کاروایي وکړو ښه حزب ضابط ته تفتیش روان دی او د هیچ چا هم نه څه طرفداري شته او نه به چا ته بې انصافي میلاویږي د انصاف په مطابق سره کاروایي روانه ده هیچ چا سره به بې انصافي نه کیږي دا زموږ ډیوټي ده زموږ فرض دی نثار احمد متعلق هیڅ قسم اف آی آر زموږ سره نشته نه هغه موږ ته مطلوب دی نثار احمدو او نه د 302 وقوعې په ټایم کې هغه په پاکستان کې وو هغه په دوبۍ کې وو هغه په د خپل اف آی آر کې په خپل رپورټ کې موږ ته ویلي دي چې زه په هغه ټایم کې هم نه وم او زه اوس هم د دوبۍ نه په دې اطلاع باندې رالمه او هغه موږ ته په یو مقدمه کې د هغې گرفتاري د نثار احمد نه ده په کار وو او که پرس که موږ ته په کار وې نو هغه به موږ په ټایم گرفتار کړی وو او موږ به دغه گرفتاری شو کړی وو خو هغه موږ ته نه دی مطلوب ډېره د کار او اهم خبره دا وه چې هغه تاسو ته مطلوب نه دی د اوسه پورې اطلاع داسې وو چې هغه په صادقه کیس چې کوم دی د 302 چې کوم کیسونه درې شوي دي په هغې کې دا ویلی کېدی چې یاره دا مطلوب دی بهرحال تاسو د هغې صفایي وکړه دوی بل یو الزام دا لګول دی چې SHO ستاسو نوم یې ډایرک په ډایرک اخیستی دی چې دوی طلبداري کوي او د دوی چې کوم دی سهولتکار دي د کسانو دې کیسه حقیقت شته زما خو دې تاڼه کې دا دوه میاشتې وشي زه اوس راغلی یم د دې چې کله دا وقوع شي یا دا کیس شي هغه ټایم کې زه هم نه دلته زما په وخت کې نه دا وقوع شوی ده نه دا کیس شوی دی دی چې څونه انتظامات لګې دا بالکل منګړت دي په دې کې هیڅ حقیقت نشته زما ډیوټي دا ده چې زه هر یو فریادي له انصاف ورکړم د هر یو فریادي فریاد واورم نور که دی څونه خبرې کوي نو دا هسې بالکل منګړت دي په دې کې هیڅ قسم حقیقت نشته دی دا خبره کوي چېرې موږ خپل سامان خرڅوو خپل سامان ولې یو سړی خرڅوي او که خپل سامان خرڅوي نو بیا د شپې په تیاره کې خرڅوي پر رڼا ورځې ولې نه خرڅوي په دې کې هیڅ حقیقت نشته دا بالکل منګړت نو موږ دلته وکتو د SHO صاحب خبرې موږ تاسو سره شیر کړې فیصله په تاسو باندې ده امید ساتو د خپلې تاڼې نه د خپل انتظامیه نه چې دوی به مظلوم ته انصاف ورکوي د ظالم خلاف به کاروایي کوي او د دوی نه دا هم تمه لرو چې دغه کسانو چې کوم پرس کانفرنس کړل دی پرون هغوی دا د هغوی دا یو فریاد وو چې زموږ ملزمان تر اوسه پورې نه دي گرفتار شي موږ امید لرو چې زر تر زره به د هغوی ملزمان گرفتار کړی شي او تاڼه به خپله کاروایي کوي زه شیر علی خان بشرخیل دنه د اوسني پروګرام نه جاب